بابای فرغ د هرات ولایت د ګلران ولسوالۍ د لرې پرتې ولسوالۍ د کلو څخه دی. په دې ولسوالۍ کې د افغاني سرې میاشتې ټولنې لخوا د اوبو د راګرځولو یو بند پلان شوی دی. پروژه‌ای که فعلا اینجا حضور داریم بخش اول از او فاز اول او که بند آبگردان است به توسط 32 نفر کارمند ماهر و غیر ماهر از خود مردم همین منطقه که تقریبا بیشتر اونها مهاجرین که از طرف ایران رد شده است انشالله تطبیق می شود و بعد از او فاز دوم از او برای تقریبا 200 الی 300 کشاورز و دهقان نهال پسته توزیع می شود و اونها تمویل می شود. توزیع پول نقد داریم برای اونها انشالله. برنامه‌ای که در زون غرب قرار تطبیق بشه و بعضی در حال انجام اونا، یکی برنامه پول در مقابل کاره که برای 120 نفر کارگر در قریه باغک ولایت بادغیس زمینه کار و اشتغال زایی مهیا میکنه. این پروژه قراره که یک کانال با طول 840 متر ساخته بشه که تمویل از هم توسط کمیته بین‌المللی صلیب سرخه. برنامه دیگری که داریم کمک نقدی برای دهقان که برای 1000 فامیل دهقان مبلغ 20000 افغانی برای فی دهقان در ولسوالی پسابند ولایت غور قراره که تطبیق بشه. پروژه دوم ما در ولسوالی قریان هست که یک دیوار استنادی در قریه گندم‌منه ایجاد می‌سازیم تا از سطح خسارات سیلاب کاهش بدیم. پروژه سوم ما در قسمت مهاجرین هست که از کشور ایران رد و مرز در بندر اسلام قلعه مبارزه و خدمات ارائه می‌کنیم و همچنین پروژه‌های در سطح ولسوالی‌های مختلف ولایت هرات در راستای حمایت از آسیب دیدگان روی کار داریم. خو د ګلران ولسوال او د دې سیمې یو شمېر اوسیدونکي د اسلامي امارت لخوا د پراختیایي پروژو پر پلي کولو د ټینګار سربیره د نظام او د داسې پروژو له پلي کولو څخه خپل بشپړ ملاتړ هم اعلانوي. ولسوالی گلران در طول 2 سالی که ما آمدیم ما الحمدلله خیلی پروژه‌ای داشتیم که کامیاب شد. مثلا به طور نمونه میتونیم بگیم همین پروژه هلال احمر که در ولسوالی گلران بخش خانه زلزله خانه که برای مردم ساختن، تقریبا 400 خانه دوری برای 300 خانه ساختن، دیگه خدمت برای مردم کردن. مثلا پروژه‌ای برای شبکه آبرسانی بودن بیامدن. دیگه ان شاء چیزی که در توان مسئولین باشد از مردم خود دریغ نمیکنه. بچه‌های زیرزمینی ما این فایده‌مند به کشاورزی ما فایده‌مند. این زمینای با ما آوری میشه که طول عمر نشده بوده. حالی هم خیلی ما زیر رضایت داریم و پذیرایی میکنیم از بس هر لحاظ. د یادونې وړ ده چې په هرات کې د افغاني سرې میاشتې ټولنې په دې وروستیو کې د هرات ولایت د غوریان ولسوالۍ په ګندمانه کلي کې د استنادي دیوال د جوړولو کار هم پیل کړ چې د ځایي اوسیدونکو لخوا یې په پراخه کچه هرکلی وسو.